څو شعرونه نوي به ته ووایم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی بې له وحشته بې خطرو ژوند دی او ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی او یې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په څو ژوند دی په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په څو ژوند دی او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړو ډېرو ته بار لا په اوږو ژوند دی او د ښکلو ښار کې د مینو خوارو تش په وعدو او بهانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی او دغه څو شعرونه نور هم چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره که دې یاد شوم او ځوړند خر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي چې بیا ورته زما په سترګو ګوره که دې یاد شوم او ځوړند هر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې مه وجنه او زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي او دغه سرمایه مې د اوتر جنون له ډېره د خیر دی که زه مړ شم خو شعرونه به مې پاتې شي او دغه څو شعرونه بس اخري اختتامي وایم چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه باسین صاحب چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه او څه ناسې د کردار امتحان اخله تش د رنګ پخې وګرو پسې مزه او دا چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي اسم نه دي په دې نرو پسې مزه او چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه مننه چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېږده نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا وي د اوتر په دې سندرو پسې مزه یو جهان مننه اردو هغه استاد باندې چې کوم نظم دی هغه ووایي بس بیا به خبره خلاصه اردو والی چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز وي چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز وي چې ستړی مې ساروي کې وام چې زم چېرته استاز وي او څلېرویشت ګنټې ورځ کې مې 5 ګنټې ډیوټي وې چې سهار څه ټایم راتللی بس زما خپله مرضي وې جمعه چوټي مې خپله وې اتوار مې سرکاري وې څادر مې جوخ اغوستی وې نه بیلټ وې نه وردي وې په ټول سکول مې ځان له جوړه کړې بادشاهي وې چې ناست وې په کرسۍ کې لګولې مې هینډري وې نو چې نه د چا ماتخت وې نه په ما د چا آواز وې او چې ستړی مې څاروي کې وام چې زم چېرته استاز وې او په لږه مې کار نه کېږي 80,000 تنخوا وې په هر جب کې چې 20,000 روپۍ پرتې زما وې ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وې وړو چې راله پۍ راوړې د چا چې لنګې غوا وې نو په لو کې شاګردان را سره 20 کسه لګیا وې په زړه کې چې مې څه راتلې قبوله مې دعا وې نو راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وې او چې ستړی مې څاروي کې وام چې زم چېرته استاز وې او په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی ګوهر نوید صاحب ته د ډالۍ چې دوی غوښتنه وکړله چې په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی په تله چې وتلې 45 کیلو دی سلک دی په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی په تله چې وتلې 45 کیلو دی سلک ډېر زده کړي دي استاز مې د اردو دی د یو شعر تشریح نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاد یادومه څنګه ژوندې د مزو دی نو استاد یې لږ اوتر به دې پوه کړی په دې راز وی او چې ستړی مې څاروي کې وام چې زم چېرته استاد دی یو جهان